دا یو سوال کړی دی، وی زما اراده ده چې تجارت شروع کم، آنلاین تجارت. ها دی باره کې مانه ډیر زیات پوښتنه شوی دی، خدای راته زه ویم چې زه به جواب د هغه صورت او د هغه طریقې ورکوم چې څوک راته ذکر کړي چې داسې طریقه ده. نو دا ول نه ته دا ویم چې د دې سوال د جواب به دا مطلب نه چې په انټرنیټ باندې چې څومره تجارت کیږي هغه به ټول دي سي، ځکه چې د هرې کمپنۍ او د هرې ادارې خپله طریقه ده. زه د ټولو جواب نه کوم، د رور دا سوال چې کوم دی دې جواب به کوم. دی وایي چې زما تجارت ته اراده ده او یوه طریقه نن سبا خلک استعمالوي، ماته پته نه شي چې دا به جایز یو که نه. او دا کیږي د امازون په لار باندې چې دا یو غټه کمپنۍ ده او دې ته ویله کیږي امازون اف بی ای. خلاصه دې دا ذکر کوي چې د دې کمپنۍ د امازون چې ده د دې ډېرې مستودی دي او سټورونه دي په قسمه قسم ملکونو کې، د دې دا وایي. او دا کمپنۍ د خپل سامان خرڅوي په انټرنیټ باندې، او هغې طریقه داسې چې تاجران راشي او دا سامان والي، چې کله دا سامان والي د هغې ریټ دوی ته خوري چې دا په دومره دومره باندې دی، نو دې ته را سامان والي. اوس د سامان د خرڅولو دوه طریقې دي. یوه که د دې سړي خپل ستوري او خپله مستودی، نو دا کمپنۍ والا ده ته را سامان رالیږي چې دا ستا سامان دی ته اخیستی. دویمه طریقه دا ده چې د دې امازون کمپنۍ سره خپلې مستودی دي، خپل شتورونه دي ورسره، نو دا سامان هغه شتور ته لاړ شي، بیا د هغه ځینه به خرڅېږي. دا ورور وایي چې زه دا دویمه طریقه استعمالول غواړم. دویمه طریقه کیسې دي؟ د امازون شتور ته لاړ شي، شخصي ده نه دی. ها د امازون شتور ته دا سامان لاړ، اوس به څه کیږي؟ د دې په باره کې به اعلان کیږي په انټرنیټ کې، همدغه صفحه کې چې داسې داسې سامان شته. راغی ګیراک د سامان یې واخیستو، همدغه امازون کمپنۍ والا به دا سامان دته لیږي. که د دې دا سامان خوښ نه شو، نو په څلورو هفتو کې دې دا سامان واپس رالیږلی شي، او دا شرط په موږ باندې د کمپنۍ یخو د امازون چې دا به پکې یي، څلورو هفتو کې دا سامان دې واپس رالیږلی شي. ها کله چې واپس راولیږي، نو دا سامان واپس اکزی ته لاړ شي، کوم ځای کې چې مخکې پروت و. او د دې په مقابل کې امازون کمپنۍ والا زموږ نه پیسې لري، لکه د څه په مقابل کې چې دا سامان د هغوی په شتور کې پروت دی. یوه دویم همدې ګیراک ته رسي، دوه دغه شان دا سامان بندول تیارول، درې نو د دې په مقابل کې هغوی زموږ نه پرسنټیج کټ کوي، و د وونه والا شل فیصد پورې هغوی زموږ نه کټ کوي، چې دا زموږ پیسې زموږ یعنی هغه محنت او کوشش دی. سوال داری چې دا کار به جایز یو کنه، او زه بیا ویم چې جواب به هم د دې کس د دې خبرې کې د هغې به دا مطلب نه وي چې سړی زما دا فتوا او دا جواب راوالي او له پاسې به ولیکي چې په انټرنیټ کې چې څومره کارونه کیږي، یا حرام او یا جایز. نه، د هر صورت د هرې طریقې خپل جواب دی او د هغې خپل وضاحت دی. که چېرته دقې طریقې کومه چې دی رور ویلې ده او په دې باندې کار کیږي، نو دا جایز دی، هېڅ حرج نشته. خو پای کې شرطونه دي. یو اولنی شرط دا دی چې دا سامان ته اله خرڅولی شي په بل چا باندې، آنلاین یې خرڅو که په هره طریقه خرڅې، چې څو پورې دا ته اغستې نه وي او ستا ملکیت ته راوړېدلی نه وي. ځکه چې حدیث کې دا راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، د حکیم ابن حزام رضی الله عنه روایت ته امام احمد راوړی، امام نسائی راوړی، اذا اشتریت مبیعا فلا تبعه حتى تقبضه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې کله ته سامان والي، نو د هغه وخت پورې نشي خرڅولی چې څو پورې تا قبض کړی نه وي. قبض څه ته وایي؟ ملکیت ته نه راوړېدلی. او ملکیت ته څنګه راوړي؟ لکه بعض شي نه دي سړي چې ته کور ته راوړي، بعض شي نه دي سړي چې کاغذونو کې نوم بدل شي،
ستا حساب تا اکاونت تا روڑی گاڑی دا چابی تا واغستا دی تاوی ملکیت تا روڑی دا ناولنی شرک پا کداری چی سو پوری دا سامان ستا ملکیت تا نیرا گلے تی ببل چابانی نیش کرسا ہوگی دا حرام دی کچھ دی سکرسا حوزی که امام دار قطنی امام ابو داودی و روایت روڑی زید بن ثابت رضی اللہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی آغا زینو کی سامانون مخر سوی کمزی کی چی والی چی سو پوری تاجران اخپلو زینو تنی وڑی یعنی ملکیت تنی وڑی دن نیو خدا خبر شو دویم خبر پا کی دادا چی دا کمشی چی خرسی گی یا غستلیکی گی دا با جائزی مباح بی حرام بنی یہ جب دی کی حرام خرسی گی ار سب کی خرسی گی نا حرام پا کی نیشتی حرام پا کی مشتی نو حرام بنی دا با حلالی دا با جائزی دا دویم شرط شو کچرت دیبانی دا برابری نبیا دا کار جائز دے او اس خبر ندا کد دا خپل شتور تے تراؤڑی او کد آمازون شتور تے لے گی اگی کس حرج نیسا جاریو شتور تے لے گی بلا خبر دے رور کڑی دے چی دا کمپنی والا زمانہ دا دیب مقابل کی پیسی ہے لی چی منگستا دا سامانی پازد کو منگے گراک تیری گو منگے پا اخپل ویب سائٹ بانی خلکو تا خائیو پا اخپل پروگرام کی خائیو نو دی کیس حرج نیشتی زگی چی آگا دا اخپل آگا کم منڈ چی ہوئی کم کوشش چی کئی دا آگا دا پار آگا کا پرسنٹیج لی او کتا تا خی چی مالا با 15 روپی راکے یا لس راکے اس خبر ہے بلا خبر دی رور دا کڑی دا چی اگی که دا مسئلی چی دا سامان پا سلور ابتو کرا و پس کولیش نو دیتا فقهاوی خیار و شرط یعنی شرط تا که خودشی چی اختیار با دوم را وقت پوری اگر که دا اوگد شدی کس حرج نشدی اگر سامان علی او اختیار دا و پس کولو که خوخی نشو اگر مثال که ابتی یا دوی یا دری یا سلور دی کس حرج نشدی دیتا فقها او علماء خیار و شرط وی اگر که دو گد چی دی کسی حرج نیشتی نو دا طریقه دا کما چی دی رور زکر کردی دا سده سیده چی سو شرطو نبکی خدا گوره سیب جواب دا دی مسئله دی که چی نوریم دیری قصه پا انترنیٹ کی راو تی دی اکا سکمات پورا صورت واضح ہے کی علا منگ جواب کولیشو او اکثر دارون رازی مانا تا پوسو نکی دی دی آنلائن تجارت دوباره که اوزه طول دا داویم چی سو پوری تا تر دی تجارت خپل یو اگا صورت او طریقه نی معلومن او مانا تا پوس مکا اوزه چیز دا تا پو نیمگڑی صورت مانا تالا زی جواب نیشم در کولی پورا تفصیل اول معلوم که بی تا پوسو که حالا تا تا بی جواب ملاوی خدای او بل رو سوال کرده دم دا آمازون و بارگی کرده دا قیسن انسا با کسو دا تینیم خبر سیب نومی آورم نور دا میلی دلی نی جرا سری او سنه دی خدا قیسه کسن انسا با عام شوی دا او رو سوال کرده چی او کس تی دا غصر پا دی آمازون کمپنی کی اکاونٹ تی او پا اگه اکاونٹ کی 500 ڈالر اپراتی تی ازی دا اکاونٹ دا غن علم پا 1000 ڈالر باندی نو دا با جائیزی او کنه الجواب دی بازو دی چی کلوی چی علمو کا یا وقت دا علماء قدر معلوم کی وی موس کو منگ لمرازی لنڈی سورتو نی دی قل ہو سورت ناس سورت فرد دا کو منگ لمرازی نو پا ما کیا پا دا پلانی شیخ کی سب پراکتا علم کو منگ کم کرے ایدی غریبانو دا مطبی چی دا علم بزدقی تو ہوئی چی ما موزی ازدک کرے دا وقا موزیم سنگی ازدی ہم تا اس دا معلوم علم پا سی مانو سر کولو پا دیک ورننواتا یعنی اگا که یو علیم پا که دا مرگ پوره دا سل کاله عمره دا مرگ پوره دا ملا پا که تیتشی گنه نو دا دی دریاب نبا دا بیام یو قطرت بچر تیزده کردی یو قطرت دوا گورا موسیٰ علیہ السلام علم و سرو کنو و سمره علم و سرو خضر علیہ السلام علم و سرو کنو کلی چی خضر او موسیٰ علیہ السلام پا کشتی کی کیناستو نیو مارغر آگئے مکوخ پا دریاب کیوالا او بیرو چی تک نو خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام توی وی موسیٰ زماؤستا دا علم مثال دا اللہ دا علم پا مخیق دیسی دے لکہ دا دریاب دا اللہ علم دے
دی مرغی چی با مکوخه که سر واغستو دا زمان استا علم دی دا دا پیغمبر دی دا یو دا بل نیکمل سڑه ری یو علم کسل یو نیم سل کار لگی بیام دی یو قطرت وچر تا ازده کی او دی یار پا لندو سرطونو دوم را خوشحاله دی و علم خو من کرده دی او بیا چلا دا اردو یو دودری کتاب و سر ترجمه پراتو یا ها بیا بیا راتین کی بیا خود دکا کتابو نگوری با پیسبوک دل بیانوم کئی عنوان بیا ورکڑی پلانه شیخ و نن دا مسالا زن تا شیخ کم لیکن کتاب کی چی سی اق ہوئی کاغا غلطی او کاغا سی بلکہ اس بکی نام نهاد مولیانوم دا اردو دا کتابو نبیانو نشورو کری او عجیب دایدا چی علیم کتابو نگوری دا کمی جبی دا اردو دا پختو او دا پارسی اصل داده چی علیم با دا کمی جبی کتابو نگوری با دا عربی بود اردو تا پختو تا دا زورت سده آنکه پراتی و سر مکتبه که سیده پراتی کچر تیو مسئله گوری چی دی علیم با دی مسئله که سویلی بیا خو سیده خود مطالعی دا پارزان لده اردو کتابو نراجم کن زده او کس خواله ورلم یدی زمان دا بین واری و ببران خبم شی زده آقا خواله ورلم نو جماعت که امامو مالتا ملک بیا ما دا خپل مکتبو خو زمان دا مکتبه دا سی زوری کم دیگه دیوال آگه دستو الماری بای کتابو نا پرات نو طول دا اردو کتابو نو ما تیم مکتبی دی خون نیشتی وی سنگا ما دا مکتبه خودی سرکاری دا که دا عام سلی مکتبه شی یولی ما دا علیم پا مکتبه که عربی جبی کتابو نا پراتی دا قرآن دا عربی جبی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا عربی که خبری کری دی بیا غٹ علماء دا امت پا عربی که خبری تا دا اردو یوسو کتابو نا خودی دی نا خود تشاعت روانی ما که تبو نای روان ما تو یاد دا خبر روی سی دقی که من کمزوری نو ما کمزورتی ختم کر اردو کتاب تم و اردو کتاب عامی موی نو فرق سشو عربی کتاب وای او بیا چی دا باز پکی را گیر شی بخبرو که عبارت نیشی ویلی حدیث نیشی ویلی چی زیر زبر دیتی لری کو کنم زیر زبر بیا قصه گڑا ہوڑی اگر شیخ عبدالسلام رحمه اللہ وی زمان دیو بیلتی سر مناظره وی ویزی چی ورال منو دی کتابونو دی چی مو کتو نخی پکی اخو دیوی قرآن کیم وی نخی اخو دیو قرآن کی یعنی سر مناظری کی خودت قرآن ایتونا ندی یاد نو تا یاد دی چرا مسئلہ کم جی که وی ما شاگردان توی چی دی قرآن نولا دا نخی لری کئی پتی وی نخی تی لری کئی او چی مناظره شروع شو وی مولانا سے بحملی ہوالی جی لکا ایتونا چی شو اگا زینا چی شو او گان وار شو وی ما خلکو توی چی داغ مناظره دی دی اگا ایت نیچی رو اسطح پا قرآن کی رکم نجی دی ما تا مسئلہ ثابت دی نخی وی ما توی چی نخی تی ما لری کئی و صرف تمی خوی دی خلکو تا چی تد اللہ دی کتاب ندا نور کتابو نا خو پرید دا چی کم دو مدیر دی رو دی تد اللہ دی کتاب نا ما تا غایت نیشی رویستے چایی که دا مسئلہ دا نو مشکل دا دی چی نن سبای اسڑے دو دری کتاب دا عربی یا دا اردو یا دا پختو زن سر کی دا گنے بیسے جوڑ جی دین غٹی مسئلی و دی مسئلی تو گورا جا بلا مسئلہ دی سی نہیں چی یعنی نیوی نیوی خبری رازی نیوی نیوی حالات نیوی نیوی مسئلی اما زون دا پیغمبر با وقت کیوں یا ڈالر ریال با وقت کیوں اس دا مسئلہ بتر آلی دا قرآن و دا حدیث پرانا کی بے گوری چی دا کار با جائیزی و کدا بنا جائیز نراش اس دے مسئلی را یو سڑی سر اما زون کمپنی کی اکاونٹ تھے او پایی کی دی پینزل لسو ڈالر را بل کسی تیلی پا سو ڈالر را پزر ڈالر را دا با جائیزی او کنا الجواب دی اکاونٹ کی دن پیسی پرتی دی پاسل کی دی سائلی تی چی زمانی اکاونٹ علی پیسی بکی پرتی تا اصل کسی شای علی دا پیسی علی کرن کنن دا اتش اکاونٹ علی پیسی علی کرن اکاونٹ خود تا بلن جوڑو علی تا سر پار زمان علی زکر چی پیسی بکی جمع شیوی دی دا سمر چی پیسی جمع کی ما تا خیری بدی ترقی ورکی و بدی سو پوینٹون منٹون عرصے چل دا اکاونٹ خود تا دا گنے کن اصل مسئلہ دی سدا
پیسی بکی پرتی راشا اس دیلا پیسی چی با پیسو بانی خرسے او جنسی یوی نو پا دی کی تکمیز یا تینیشی کولی زکی جنہ بے سود دی دی تریب الفضل ویلے کی گی او دلتا خرسی گی ڈالر پا سب باندی پا ڈالر باندی پینزل سو ڈالر پا کی دی در کوم با زر ڈالر نو پینزل سو خرشو پا زر باندی دا سود دی دا سدی سود دی الا کچر تا دا پیسی دا یو عمل جدائی دا بل جدائی لکا پینزل سو ڈالر استا پا اکاونٹ کی دی ما لے راکا پا پینزل سو ریالا دا جائز دی خودی کی شرط تے شرط پا کی دا دے چی دا با لاس پلاس کمی زیادے سا خبر نہ دے کمی زیادے اولی جائز دے جنس بدل شو دلتا ریال دا والتا سدے دلتا ڈالر دے او دا خو صحیح شو دا روپی یو شاندر ڈالر زان لشے دے ریال زان لشے دے اس دا دید اللہ سبا کی کمیز یاتے جائز شو او دویم شرط بیام پاتی دی اگر سرے لاس پا لاس جاکی داریٹ اس پتن لگی داریٹ پیوز اینو ہو دری اگر اولانی کی دو شرطو نو ڈالر پا ڈالر بانی دو شرطو نو دی اولانی سرے نا شرط بسی دیکی کمیز یاتے جائز والتا شرط سرے لاس پا لاس بھی خوش بل برابر بھئی کمیز یاتے بنی دو شرطو نو دی دلتا کمیز یاتے جائز شو قدویم شرطے لاس پلاس حدیث کی رضی امام مسلم روڑے عباد بن سامت رضی اللہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی سرزر پس روزر و سپینزر پس پینوزر او بے بسی نور دا غنم و ور بش او دا ذکر کری دا چی خرسے نو مثلن بی مثل یوشان بی یدن بی ید لاس پلاس بی دو شرطو نی فاذا اختلفت هذه الاصناف وچی کلمنز کی اختلاف راگے فبیعو کیف شئتم بیچی سن خرسوی لگا کمیز یا تیک اولی شی اذا کان یدن بید چی کل لاس پلاسی لاس پلاس شرط پکی پاتی شو نو دا سرزر او سپینزر دا دا پیسو کار کئی سرزر او سپینزر دا سر کار کئی دا پیسو او پیسی کار کئی دا سروزر او دا سپینو زر نو ایکی چی کم شرط اقدل تا دی نو ڈالر پا ڈالر باندی چی کل یو شانی او پا یو مجلس کی لاس پلاسی بے جائز دی ڈالر پا ڈالر بانی کمیز یا تے بگی کئی بیا حرام گی سود دی ڈالر پا روپیہ ڈالر پا ریال جائز دی کہ تبگی کمیز یا تے کئی خوش شرط سدے لاس پلاس بھئی خواہ اس لاس پلاس پا دا انٹرنیٹ پر دور کی سنگ گئی نو لاس پلاس پا دوئی دو طریقوں باندی یو تو لکی گی حقیقی یو شیق قبض کول او اگر دیسی لیچی موتا با مجلس کی ناشوی تو مالا زر ریال راکی او زیتا لی پینزل سوا ڈالر درکا والا راکا پا یو مجلس کی لاس پلاس دیتا حقیقی قبض ہوئی یعنی پا حقیقت کی مال قبض کو جو ہم تو لکی گی نن سوا دی انٹرنیٹ دا کمی قیسی چی روانی دی یعنی تید آگا اکاونٹ پا آگا ٹیم وارے پا دکا مجلس کی کم کی چی خبر روان ہے لیکن زمان اس خبر روان ہے چیزی تالا زر ڈالر در کوما تمالا اکاونٹ راکا پینزو سو ریال او دک مجلس کی دی اکاونٹ تا پیسی وارے وغستا گی تا پیسی روارے دیتا قبض حکومی ویلے کی حکومی یعنی حکوم دیسی لے چی دا قبض شو نو کدا با کی نو بیدا کار سدے بیا جائز دے واللہ آلہ